سلامونه. نن د هاضمې جهاز په یوه بله ناروغۍ غږیږو چې هغه ته IBS یا Irritable Bowel Syndrome وایي. که چیرې دوامداره قبضیت، د نس بادونه او د نس په لاندنۍ ساحه کې د دردونو احساس کوئ او د دې ترڅنګ وخت ناوخته د اسهال د ناروغۍ سره مخ کیږئ، نو باید د IBS په هکله فکر وکړو. IBS د سترو کلمو یوه مزمنه یا اوږدمهاله ناروغي ده. لا تر اوسه یې په بشپړه توګه علت نه ده معلوم، ولې طبي پوهان ادعا کوي چې د دې تر شا رواني ستونزې موجودې دي. راځو د همدې ناروغۍ یا IBS نښو نښانو ته. په IBS اخته ناروغان دوامداره قبضیت او د نس بادونه لري. د دې ترڅنګ د نس په لاندنۍ ساحه کې دفعتاً د نس له دردونو او له څړیکو سره مخ کیږي چې بالاخره مریض هڅوي چې لاړ شي تشناب ته او خپل غایطه مواد یا په نس کې جمع شوي بادونه بهرني محیط ته اخراج کړي. د دې سره یو څه تسکین کیږي. د دې ترڅنګ دغه ناروغان سحر کې اسهال لري، یعنی دوی چې هر سحر له خوبه راجګیږي بالاخره ورځي تشناب ته، نو اسهال به وي. د ورځې په جریان کې د اسهالاتو سره نه مخ کیږي. بله اړینه نښه چې موږ کولی شو په دغه ناروغانو کې ووینو هغه sudden desire for defecation of the food intake. پر دې معنی کله چې دغه ناروغان ډوډۍ وخوري یا هر څه بالاخره وخوري، د خوراک نه وروسته دفعتاً ورځي تشناب ته او هلته سره له دې چې د دوی غایطه مواد بهرني محیط ته خارجیږي، ولې داسې فکر کوي چې رکټم یا د سترو کولمو لاندنۍ برخه په بشپړه توګه نه ده خالي شوې. راځو د همدې ناروغۍ ترڅنګ ځینې کوماربیډ کنډیشنز یا ځینې نورې ناروغۍ هم کیدلی شي موجودې وي، لکه ګرد. په IBS اخته ناروغان معمولا د ګرد له ناروغۍ سره مخ کیږي. پر دې معنی کوم ځای کې چې مرۍ او معده سره یو ځای کیږي، دا شیردان یو څه واس پاتې کیږي، نو طبیعي خبره ده چې په معده کې موجود تیزاب او هغه خواړه چې په تیزاب ملوث شوي دي له همدې موقع نه استفاده کوي او بره مرۍ ته راځي. نو د دې ناروغانو مرۍ به سوځېږي، چې ډیری وخت موږ وایو معده مو سوځېږي یا معده مو د سوځنده حالت سره مخ ده. هغه مرۍ وي چې سوځېږي، ځکه مرۍ د تیزاب توان نه لري او تیزاب د مرۍ داخلي جدار تخریش کوي. راځو د IBS تشخیص ته. پورتنۍ ټولې نښې نښانې د IBS په تشخیص کې زموږ سره مرسته کوي، ولې د دې ترڅنګ کولوناسکوپي او بیریم انما دوه هغه معاینې یا ټسټونه دي چې کولی شي زموږ تشخیص نهایي کړي. درملنه لکه څنګه چې علت د ناروغۍ رواني ستونزه په نښه شوې، نو باید موږ د رواني ستونزې د برطرفۍ لپاره لاس په کار شو او د دې ترڅنګ هغه درملو نه استفاده وکړو چې د سترو کولمو حرکت